امید لرم چې تاسو به روغ جوړ یې او د ژوند په ښو شوبو کې به وخت تېروئ. زه شبیر خبرې کوم او بل مونږ په دې پروګرام کې شاجي ګل سباون صاحب راغوښتی دی او مونږ وایو چې مونږ ته یو درې څلور شعرونه ورسره یو غزل نیم ډالۍ کړي. مننه شبیره. مینوالو السلام علیکم. دا وخت مونږ په جلاله کې یو چې تاسو وینئ په خول کې ناست یو ډېر ښکلی لوکیشن دی چې ډېر خوند کوي مازدیګری دی. نو زما سره په دې موقع کې ناست ځوانان چې دي نو یو زمونږ شبیر دی او دویم ملګری زما سره ناست عمر سعید دی. دویم بل ملګری حسن عمران جواد مهران. مینوالو دا زمونږ ګران قدردان ځوانان دي چې دوی غواړي چې زموږ سره څو شعرونه شریک کړي. تاسو د دوی سره یو څو شعرونه په ترنم سره شریکوم انشاءالله ستاسو به خوښ شي. جانا نظر کراش لګ حصار دې پسرلې رنگونه خلی ستا په انتظار دې پسرلې جانا نظر کراشه لګ حصار دې پسرلې رنگونه خلی ستا په انتظار دې پسرلې واده وکړې را نشي بس په دې لګي لمن دې واده وکړې را نشي بس په دې لګي لمن دې راځي به اخر کله ناقرار دې پسرلې رنگونه خلی ستا په انتظار دې پسرلې چاپیرا چمنونو کې هغه رنگ پاتې نشو چاپیرا چمنونو کې هغه رنگ پاتې نشو ګلونه د چمن ریجی بیمار دې پسرلې رنگونه خلی ستا په انتظار دې پسرلې ذره شا چې غوټې بیا ښکلې وسپړې ګلونه ذره شا چې غوټې بیا ښکلې وسپړې ګلونه بغیر لتا نه بس هسې بیکار دې پسرلې رنگونه خلی ستا په انتظار دې پسرلې. مننه. د ملقام مشرانو ټول ګلونه ریز مریز کړل د ملقام مشرانو ټول ګلونه ریز مریز کړل د دوی په وجه څومره ناقرار دې پسرلې رنگونه خلی ستا په انتظار دې پسرلې. دا شعر عمران تډالی چې راځي خو خپنیولی شي په لار په دې خبره راځي خو خپنیولی شي په لار په دې خبره وحدت د پښتنو غواړي حصار دې پسرلې رنگونه خلی ستا په انتظار دې پسرلې په سب کې د قامونو پاتې شوي موږ وروستو په سب کې د قامونو پاتې شوي موږ وروستو په دې خفګان زمونږ نوې زار دې پسرلې رنگونه خلی ستا په انتظار دې پسرلې. مننه. په سب کې د قامونو پاتې شوي موږ وروستو په سب کې د قامونو پاتې شوي موږ وروستو په دې خفګان زمونږ نوې زار دې پسرلې رنگونه خلی ستا په انتظار دې پسرلې. مننه. او دا شبیر تډالی چې سپرلې په غورځنګونو د رنګونو کې ښکارېږي سپرلې په غورځنګونو د رنګونو کې ښکارېږي ژوندون له د ژوندۍ مینې اظهار دې پسرلې رنگونه اخلي ستا په انتظار دې پسرلې سپرلې په غورځنګونو د رنګونو کې ښکارېږي سپرلې
په غورځنګونو د رنګونو کې ښکاریږي ژوندون له د ژوندۍ مینې اظهار دی پسرلی رنګونه اخلي ستا په انتظار دی پسرلی سپرلی همیش راوړي د محبت ښایسته ګلونه سپرلی همیش راوړي د محبت ښایسته ګلونه دا ولې په نفرت کې راحصار دی پسرلی مننه جی د رنګونه اخلي ستا په انتظار دی پسرلی دا شعر جواد ته ډالۍ شي دا زړونه به ګل ګل شي د ګلونو قات بنوي دا زړونه به ګل ګل شي د ګلونو قات بنوي د دې خبرې هر وخت ذمہوار دی پسرلی رنګونه اخلي ستا په انتظار دی پسرلی دا زړونه به ګل ګل شي د ګلونو قات بنوي دا زړونه به ګل ګل شي د ګلونو قات بنوي د دې خبرې هر وخت ذمہوار دی پسرلی رنګونه اخلي ستا په انتظار دی پسرلی مننه دا زه چې د یو کال تر بل کال انتظار کړم دا زه چې د یو کال تر بل کال انتظار کړم زمونږه زخمي زړونو لا قرار دی پسرلی مننه جی زمونږه زخمي زړونو لا قرار دی پسرلی رنګونه اخلي ستا په انتظار دی پسرلی او د آخري شعر دی چې تر څو چې پښتانه یو نوي ډاکټر شاجي ګله تر څو چې پښتانه یو نوي ډاکټر شاجي ګله تر هغې مې د ژوند په ولو بار دی پسرلی مننه جی مننه تر څو چې پښتانه یو نوي ډاکټر شاجي ګله تر څو چې پښتانه یو نوي ډاکټر شاجي ګله تر هغې مې د ژوند په ولو بار دی پسرلی رنګونه اخلي ستا په انتظار دی پسرلی جانانه زر کراشه لږ حصار دی پسرلی رنګونه اخلي ستا په انتظار دی پسرلی مننه جی ډېره مننه ګرانو مینوالو زمونږه د ټولو مرګرو د طرف نه او زما د طرف نه نیکی هیلې او سلامونه قبول کړئ هر ځای کې چې ښاد اوسئ آباد اوسئ الله مو خوشحاله لره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته